په دې اړه د طالبانو حکومت ویلي دي چې دا دوه خصوصي ټلویزیونونه باندې ځکه بندیز لګولی دی چې د رسنیزو اصولو سره یې په مقرر ډول سرغړونې کړې دي. د افغانستان د خبریالانو مرکز د طالبانو د حکومت دا پریکړه د رسنیو د قانون سره په ټکر کې ګڼلې. د یاد مرکز ویاند مرزیه حفیظ دا شیبه موږ سره په خبرونه کې ده او معلومات به یې شریک کړي. مرزیه جان، تاسو ستړي مشم پروګرام ته په خیر رالی. اول که زموږ لیدونکو ته دا واضح کړئ چې دا د خبریالانو مرکز ولې په دوو ټلویزیونونو چې اوس یاد شو نور او بریا په نامه دي د دوی خپرونو ځنډول د رسنیو د قانون خلاف بلل شوي دي؟ تاسو ولې دا ردوئ؟ یعنی سلامونه تاسو ته او ټولو درنو لیدونکو ته. څنګه چې ټولو ته روښانه ده، له کله نه چې طالبان په افغانستان کې واک ته ورسېدل، متاسفانه د دوی ټول بندیزونه ډیری په رسنیو او پر افغان خبریالانو باندې وضع شول. دا هغه موضوع ده چې تل د کورنۍ او بهرنیو بنسټونو لخوا غندل شوې ده او د پام وړ ګرځېدلې ده. دا یوه واضح او روښانه مسله ده چې په تېرو نوکې د بیان ازادي د افغانستان لپاره ډېره لویه لاسته راوړنه وه، خو متاسفانه افراط او تفریط همدغه رقم چې د افغانستان په هره برخه کې ستونزې جوړې کړې دي او ډېر اساسي مسایل له منځه وړي دي یا هم له ګواښ سره مخامخ کړي دي. د بیان ازادي هم له همدغه ستونزو سره مخامخ کړې ده. په تېرو شلو کلونو کې څومره رسنۍ چې جوړې شوې یا څومره ازادۍ چې رسنیو ته ورکړل شوې، له غنه هم متاسفانه په سمه توګه استفاده ونه شوه او همدغه موضوعګانې د دې لامل شوې دي چې نن ورځ په ډېرې اسانۍ سره کولای شي دغه نه استفاده وکړي او د رسنیو پر وړاندې ودرېږي. د دغه دوو رسنیو تړل کېدل نه لومړۍ مسله ده او نه به دا وروستۍ وي. تاسو ته معلومه ده چې شاوخوا 1500 رسنیو په افغانستان کې فعالیتونه درلودل، ولې متاسفانه ډېر شمېر رسنۍ یا د اقتصادي ستونزو له امله یا د طالبانو د بندیزونو له امله او یا هم د طالبانو لخوا دغه رسنۍ اوسم خو طالبان دا وایي چې په سلګونو رسنۍ نورې فعال شوې دي، فعالیت کوي، تر ډیره پورې چې د طالبانو د اجنډا یا د نظام خلاف څه پکې نشته دی، هغوی د ځنډولو یا د نشراتو بندولو هم څه خبره نه کوي. خو دا ستاسې نظر دی، ستاسو څرګندونو ته راځمو بخه چې خبرې مې درته نه قد بې ربطه کړي. آیا د طالبانو حکومت دا د رسنیو قانون چې تاسو یادوي موږ هم یاد کو، دا مانی چې تاسو د قانون د تطبیق تمه لري؟ ورنه نظر گذشتې ته چې په دې درې کالو کې ګورو چې ډېری آزاد رسنۍ بندې کړي، داسې یو انتظار خو له طالبانو نشو کولای ولرو، ځکه د رسنیو د نشراتو یا هم د رسنیو د فعالیتونو لپاره واقعا یو مشخصه تګلاره نشته. همدغه مسایل دي چې طالبان په ډېره پراخه توګه له دې نه استفاده کوي. کومې رسنۍ چې دوی ایره په څه کې ده؟ او بخه مرزیه جانې او بخه د دې طالبانو ډار یا ایره په څه کې ده چې دغه ډول رسنۍ بندي؟ حتی دغه دوه رسنۍ چې اوس راپور کې واوري دي، دواړه د اسلامي نهضتونو یا د تنظیمونو اړوند وي چې اکثرا به د دوی د خوخي په مطابق نشرات درلودل، یعنی دا ولی بندي؟ دا خو یعنی ډیره غربي نه ده چې وي غربي دیموکراسي په کې ترسیمېدله. بالکل خبره هم دغه ده. کوم شخصي مسایل چې مثلا د سیاست د سیاستوالو ترمنز او د طالبانو ترمنز دي، له همدې نه په استفادې سره اوس موږ تاسو د دې شاهد چې په دغه وروستیو اونیو کې د ګلبدین حکمتیار له خپل کور نه وایستل شو، د هغه په سیاسي کتنو باندې مثلا بندیزونه ولګېدل، دا هم یوه برخه وه. په هره بله برخه کې چې طالبان اقدام کوي، بالاخره بیا هم رسیږي د رسنیو موضوعګانو ته چې ټول فشار په رسنیو باندې باید راوستل شي. اوس تاسو هم ورته اشاره وکړه چې دغه دواړو رسنیو دینی خپرونې درلودې، دینی موضوعګانې خپرولې، او د افغانستان د ملي ګټو پر خلاف داسې یو څه نه درلودل چې باید دا یو اقدام شوی وای. خو دا لري خبره نه ده چې هر هغه رسنۍ چې د پخوانیو چارواکو لخوا جوړه شوې ده، د دوی له غبرګون سره مخامخ شي. حال دا چې دوی خپله یوازې په وروستۍ یوه میاشت کې درې رادیوګانې جوړې کړې، نشرات پیل کړل، خو خبره دا ده چې طالبان د خپلو تبلیغاتو لپاره استفاده کوي او د هغوی یوازینۍ ویره دغه ده له رسنیو نه چې کوم څه چې اوس مهال په افغانستان کې تیریږي دا باید نړیوالو ته ونه رسیږي، له افغانستانه بهر نه سي. موږ او تاسو له کومو خبریالانو سره چې په اړیکه کې یو، یا کوم خبریالان چې نیول شوي دي او بیرته د طالبانو له بند څخه خوشې شوي دي، یوازینۍ دغه ده چې یا دوی له بهرنیو رسنیو سره کارونه کوي یا هم د دوی د غوښتنو خلاف یو کار ترسره کوي. یعنی دې کې شک نشته. بالکل
دی کې شک نشته دی وبخې چې طالبانو مثلا تر دې مخکې ماغه رسنۍ بندې کړي دي او خبریالان حتی بندیان کړي دي چې طالبانو په حکومت به یې مثلا نیوکې کولې یا سیاسي مبارزو یادونه به پکېدله. په داسې یو اساس وخت کې چې تاسو دا تاییدوئ چې ډیرو خبریالانو ته د ژوند خطر حتی متوجه دی، د بیان د ازادۍ او خبریالانو خوندیتوب تر څنګ د رسنیزه فعالیت ساتلو دپاره باید څه وشي؟ اوس کوم خبریالان چې په فعالیت کوي ډېری کسان اوس له مجبوریت خپلو کارونو ته دوام ورکوي. یو دا چې ډېر شمېر خبریالان نوبزګارۍ سره دوی مخامخ دي متاسفانه، او یو شمېر خبریالانو ته له افغانستانه د وتلو چانس او فرصت برابر نه شو ځکه دوی په افغانستان کې پاتې شوي دي او اوس د مجبوریت له مخې نه خپلو رسنیزو کارونو ته دوام ورکوي. دغه محدودیتونه په دوی باندې د دې لامل شوي دي چې مثلا ډېر شمېر خبریالان اوس هم له افغانستانه د وتلو په فکر کې اوسي ځکه طالبان دوی ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان واقعیتونه انعکاس شي، د افغانستان د واقعیتونو په اړه راپورونه جوړ شي، یا کوم څه چې په افغانستان کې تیریږي. دا هغه موضوعګانې دي چې همې رسنۍ تر ډېر سخت و فشارونو پورې راوستلي دي. بله، د افغانستان د خبریالانو د مرکز ویاند او غړي مرزیا فیس کور ودان، ستاسو د معلوماتو نه مننه، او دا چې زموږ پروګرام کې ګډون وکړو.